د واده سره سم نن زموږ څلورم درس ده او نوټپاد وایو. هغه ملګري چې نوي موږ سره یو ځای شوي دي چینل سبسکرایب کړئ د نورو لا زیاته ویډیوګانو لپاره. په تېر درس کې څنګه موږ ویلي وو د وینډوز باره کې مکمل معلومات ترلاسه کړل. ابتدایي ملګري یا هغه دوستان چې کمپیوټر لري یا کمپیوټر نه استفاده کوي باید دغه لومړنیو معلوماتو نه خبر واوسېږي تر څو دوی په آینده کې د کمپیوټر سره کوم مشکلات سره چې مخ کېږي هغه مشکلات پخپله حل کړلی شي. موږ لومړنی اپلیکیشن چې ډېر ابتدایي استفاده تر کېږي او هم یې پروګرامران یا هغه څوک چې نوي اپلیکیشنز جوړوي هغوی هم ترې استفاده کوي. زیاتره د ویب بیس اپلیکیشنو یا د ویب بیس ډیولپمنټ لپاره دوی ترې استفاده کوي یا یې چیکینګ لپاره کار اخلي. له هغه نه ډېر پرمختللي پروګرامونه شته خو دا یې هغه ابتدایي شکل دی چې ابتدایي شکل کې موږ له هغه نه استفاده کولی شو. نوټپاد موږ څنګه خلاصولی شو؟ د کومو کسانو لپاره د استفادې وړ ده؟ په کومو وختونو کې موږ استفاده تر کولی شو؟ نور کم کارونه کولی شو؟ آیا موږ له دې نه په اسانۍ سره استفاده کولی شو که یې نه شو کولی؟ دغه هغه پوښتنې دي چې موږ به یې د خپلو درسونو په جریان کې یو یو جواب کړو. ښه، نوټپاد پروګرام څنګه خلاصوو؟ وینډوز کې باندې چې موږ کلیک وکړو تېر ځله مو همدا ویلې ده خو بیا د تکرار په خاطر چې په یاد کې مو راسي نوټپاد لیکو ډایرکټ به موږ همدغه پروګرام خلاص کړي او یا راځو سټارټ مینو باندې کلیک کوو نوټپاد لیکو بیا هم همدا پروګرام موږ خلاصوي. اوس مخکې تېر درس تاسو یې زده کړی وي د مخ درس کې موږ ویلي وو چې څنګه موږ دا په ټاسک بار باندې ځان ته پرېښودلی شو. ځکه تر هغه وخته پورې چې موږ دا ختموو یا یې زده کوو تر هغه وخته پورې باید موږ دا په ټاسک بار کې ځان سره وساتو. اسانه طریقه دا ده چې رایټ کلیک به په آیکن باندې وکړئ او دلته به راسئ پین ټو ټاسک بار یعنې په ټاسک بار کې ماته پرېږده. کوم شی د دې سکرین ته که وګورئ تاسو ته به ډېر څه پې ښکاره نه شي یعنې په هغه فرنټ پیج باندې په اولنۍ صفحه باندې تاسو ته څه شی نه ښکارېږي دومره خاص ځکه دا ډېر څه نه لري ټولې همدغه 5 مینوګانې لري او دا ټاسک سټیټس بار لري. په سټیټس بار کې موږ تاسو ته هغه ریزلټ او اندازه ښیي. موږ څنګه کولی شو د دغه نوټپاد سایز غټ یا وړوکی کړو؟ مینیمایز دې موږ مینیمایز کولی شو. بیا راځو په دې کلیک کوو بیا که په خپل حالت ته راسي موږ یې مینیمایز کولی شو یعنې پوره سکرین ترې جوړولی شو او دا یې د کلوز بټنه ده. که چېرته په کم اندازه یې غټوئ او وړوکی کوئ خو کله تاسو دا ټاسک بار ته راورسوو دا بیا پورته ګوره پاس په هغه سکرین کې ښکارېږي چې دا یې پوره سکرین نیسي تر سره پورې دا سکرین پرې ډکېږي. ښه، دا خو لومړني معلوماتو د نوټپاد باره کې. اوس موږ د نوټپاد نه څنګه استفاده کوو؟ اول خو موږ کولی شو چې عادي لیکل وکړو. عادي لیکل یعنې هغه حروف چې په کیبورډ کې موږ ته ښکاري دا ټول نمبر او حروف ټول لیکلی شو. پښتو، دري، اردو، انګلیسي هره ژبه چې موږ زده وي هغه لیکلی شو. خو طریقه دا ده چې موږ باید د هغې ټایپینګ زده وي. کله چې موږ ټایپینګ زده وي بیا کولی شو زه لیکمه ډیسکټاپ اکیډمي دا عادي استفاده تر کولی شو ټکسټ پکې لیکلی شو یا خط پکې لیکلی شو افغانستان او کابل همداسې نور. که نمبر موږ غواړو چې ولیکو 1 2 3 4 5 6 نمبرونه هم لیکلی شو. سمبولونه یا سمبل شفت ونیسو 1 شفت 2 شفت 3 دا سمبول دي هغه کوم چې په سکرین باندې موجود دي د هغې نه موږ استفاده کولی شو. اوس راځو فایل مینو ته. فایل مینو اول خو موږ دغه فایل چې جوړ کړی ده دا د دې د خلاصېدو سره راغلی. که زه غواړم چې نوی فایل خلاص کړم Ctrl+N وایم. Ctrl+N سره هغه موږ ته خپله فایل خلاصوي. یا دلته راځو Ctrl+N
نور بیا زه خپل خط لیکلی سم، هر څه چې ما په زړه باندې برابر وي هغسې څنګه کولی شم لیکلی سم. نیو وینډو کنټرول شفټ ان بله وینډو باندې خلاصوي. که کنټرول ان موږ ووایو یا نیو وینډو راواخلو هغه زوړ فایل زموږ لرې کوي، بل فایل موږ ته خلاصوي. که زه ورته چې نیو وینډو همدغه به موجود وي یو بل به موږ ته خلاص کړي، یعنې دوه فایله په یو وخت کې موږ خلاصولی شو یا ته استفاده کولی شو. اوپن کوم فایل چې موږ سیو کړی وي. لومړی خو زه راځم چې دلته لیکم I am from Afghanistan. زه افغانستان نه یم. دا زه سیف کوم. چېرته سیف کوم؟ راځم په ډیسکټاپ باندې سیف کوم. ډیسکټاپ کې دې ته زه یو نوم ورکوم. ډیسکټاپ نوم ورکوم ډیسکټاپ A یعنې د ډیسکټاپ اکیډمي فایل. دې باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ دغه فایل دلته راغلی. دا فایل زه بندوم. بندولی شم دې نه اگزیټ یا د ایکس علامې نه هم بندولی شم. زه راځم نوټپیډ بیا له کنټرول وینډوز کې آر دلته نوټپیډ کې آر موجود ده، موږ مخکې خلاص کړی و، له هغې نه یې زه بېرته بندولی شم. اوس راځم که شارټکټ تاسو استفاده کوئ خو زیاتره کوشش تاسو وکړئ چې شارټکټ مو زده وي، ځکه شارټکټ ډېر اسانه دی. هر ځل چې ماوس ته لاس وروړئ او بیا کیږي ته راځئ دا وخت نیسي، تاسې وخت ضایع کېږي، ځکه ټکنالوژي یا کمپیوټر د دې لپاره جوړ شوی چې په کم وخت کې ډېر کار وکړو. نو د همغه په خاطر باندې موږ له شارټکټ نه ډېره استفاده کوو. زه راځم کنټرول او باندې چې کلیک وکړم هغه فایل چې د ما هر ځای کې چې وي، که مای ډاکومنټ کې وي، ډاونلوډ کې وي، مای پکچر کې وي، همداسې په کوم ډرایو کې مو ساتلی هلته به ورځئ. که هلته هر ځای کې چې تاسې ادرس وي همغه ادرس ته به ورځئ، کلیک پرې وکړئ او اوپن هماغه فایل به تاسو ته څنګه کړي بېرته به درته خلاص کړي. سیف دا نه سیف کوي. اوس ولې نه سیف کوي؟ علت یې څه ده؟ علت یې دا ده چې دغه فایل تیار سیف دی. که زه یو بل وینډوز خلاص کړم او دلته څه پکې ولیکم نو اوس دغه فایل موږ ته څنګه کوي؟ سیف کوي. دا سیف کولو طریقه ده. یا زه راځم شارټکټ نه استفاده کوم، کنټرول اس وایم، دا موږ ته سیف کوي. زه لیکم خان، دا د خان د نوم په خاطر ده. دا فایل بندوم. وروستنی فایل اولنی فایل به ما خپله په سکرین باندې پاتې شي. بیا راځو سیف از. سیف از څنګه کوو موږ؟ یعنې دغه فایل په یو بل نوم باندې ځان سره سیف کوو، یعنې دویم نوم باندې. دا په کوم وخت کې له دې نه استفاده کېږي؟ په هغه وخت کې چې تاسې معلومات ډېر مهم وي، بیا وروسته راځي. دا چې موږ په ایم ایس ورډ کې کتابونه لیکو یا مجلې لیکو یا نور اړین معلومات، پاراګرافونه او همداسې راپورونه، نور ډېر شیونه موږ په ایم ایس ورډ کې لیکو. نو د هغې د ساتنې په خاطر چې هغه اصلي فایل خراب نه شي، موږ باید هغه سیف از کړو. هلته بیا نورې طریقې هم شته لکه ټرک چینج او داسې نور، خو موږ اول دغه فایل ساتو، هغه اصلي فایل کې موږ تغییر نه راولو، یو بل فایل کې تغییر راولو. که چېرته موږ دلته راشو سیف از ووایو هم ډایرکټ دا موږ ته په یو بل نوم باندې سیف کولی شو. او یا کنټرول شفټ له کیبورډ نه اس، کنټرول شفټ اس، دې ته زه دا ورکوم ډیسکټاپ A کاپي، یعنې د ډیسکټاپ A فایل اوله کاپي زه سیف کوم. ډایرکټ به دلته سیف شي.